سبيه لدي كوسي نفاش سشي غواري دلتا نهاري الوقت تندي زي غيو پا دي كور دا خيرات كور دي شبي سوالونا دلتا كي كرزونا دمي دا ما تا كور نا كوي خيو كبر خكاري دا يو مزدور دا عمر صبر خكاري دا ما تا كور دا يو شاعر كور خكاري دا يو بدبخت و مجبور كور خكاري هم دا حالات و درن دور كور خكاري دلتا کارغان دا پی غورون رازی دلتا کی جنگ دا فسادون رازی تا خوب وای چی دا خان پیشو دا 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 دی کلی دا انسان پیشو دا خاکسار سیب دا غمانم چی دا هر سوئی خوب زما دا لوگو ترجمان زما سپے سنگ شو زما پا زیبت نام زما سپے زد کلمو غوڈنن زکس پلم چی اسویلی می دا وڑو پا شان تی سیری لمن نراکا گی شابا مونگ دا سینی دا که دا زاد که کنا تا با پولو من خادی نرازی مونگ خو گرم پا دی خبر نیو چستا د خوارو ورځو مړي جانو ما به وسیو کو کیو به ولدا سی می وای چې وخت ګورا د ما په سر د غربت اس مدنګو پتا دا نه د تیرا نه په هیږي سوځي هغه زما چې وو د لوګي نه پیژنې ست پای توګه تګه مسافر نه تلک خان حسین هر نه ته د خپل ځان نه مرور نه تل افته د ځان په شر نه ستا د حسرت ور میګ مات شوی نه زان دی پکنا خوب کی مجھے دلے میں تو لوڑ پوریزے ودانا ہے کیوں سی تو لوڑ پوریزے ودانا ہے کیوں سی باران کی چد دا کوٹے سنگ را پریوزی لدلٹو دا خٹو لٹو دیوال سنگ گرزی گی مونگا پا میاش تو لس پراتیو تا زان نشپول تو کو جن تیرو زمون جنت پا ہم دشپول نچولی زمون جنت پا ہم دشپول نچولی او حل تب استاد ودانه دلاسا لکه چې دلته د ننور نه وینو نو تعالی لامور خیرات راولې نه ده د لوګي اور ته نیولې نه ده د لوګي اور ته نیولې نه نه دي بچی چرته نه هرو د دې بس کو د دې د بسرو د دې بس کو د دې ډیر خلک بس